أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز ومحترم آدم آدي رضيات ودرانو وخبو مسلمانان وفختانو رونو داستا سورة پارا دير دا اعزاز خبر دا او دير دا فخر خبر دا او دا دنیا و دا آخرت دا خیر و دا برکت خبر دا چستاسو پا دی محلک استاسو بچی رو لگی دل او دا اللہ دا عظیم الشان کتاب او دا اللہ تعالی دا عظیم الشان وحی سحسین پسینو کی نراوستا یہ پا ناظرہ باندی ختم اکڑا یا استاسو دی مولی سیب دا ترجمت القرآن پا سلورو کالو کی یا پا شپگو کالو کی یا پا اتو کالو کی پا عوامی ترجمی سر تاسو تا ختم کنو دا استاسو را پارا دیر دا اعزاز خبرد نیکان خلق عالمان قاریان حافظان دندار طبقا بلکہ عام مسلمانان چیغا عام مسلمانان ولینی نا قاریانی نا حافظانی نا عالمانی اگوی ہم دا دین پا ترقی باندے خوشا لیگی دا یو امی سڑی ہم دا زلد دا ارمانی چی دا ما دا زوی قرآن شریف ہوئی آو دا یو امی سڑی دا زلد دا ارمانی چی دا ما دا زوی اللہ تعالی حافظ کی آو دا یو امی سڑی دا زلد دا ارمانی چی دا ما دا زوی اللہ تعالی عالم کی پا خبال قرآن شریف نہیں ویلے و ارمانی دعا کی یا اللہ زمان دا زوی کامیاب کی پا خبال قرآن شریف نہیں ویلے مور پلار نہیں کی نوالے خلا شوشت کی یا اللہ تعالی ما خو قرآن نلے ویلے زمان دا زوی قرآن خانہ کی یا اللہ تعالی ما خو قرآن نلے ویلے زمان حافظ نیم یا اللہ زمان دا زوی حافظ کی یا اللہ تعالی زخو عالم نیم زمان دا زوی عالم کی دا تاسو ولی دا دعا گانے کے تاسو تا پترہ دا تاسو زکا کہے چھے ستاسو پنیز بانے دا عالمان قاریان حافظان دا دا اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وارثان تھی دا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا گدین آستی دا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا وراثت خلق تھی دا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا نیابت خلق تھی اب حرر سے دا اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دی آدم درسی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پس نمبر صحابی دی پا اعتمار دا علم سر پا علم کے پس نمبر پا شرافت و پا عیدت کی تیرے للی صحابہ موجود راغلی دی ابو بکر سیب تی پا اعتبار دا درجی سر دیر لوی راغلی دی عمر سیب تی پا اعتبار دا درجی سر دیر لوی راغلی دی عثمان سیب علی سیب تی پا اعتبار دا درجی و دلوی والی سر دیر لوی راغلی دی اگوی تا منگا خلفاء الراشدین سلور یاران در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی خدا ابو بکر سیب حدیث دا عمر سیب حدیث دا عثمان سیب حدیث او دا علی سیب حدیث پا اعتبار دا روایت سن دا ابو حریرہ سیب نکم راغلی دی او دا ابو حریرہ سیب حدیث دا پا اعتبار دا روایت سن زیادت راغلی دی ولی بخاری روایت کردی دی دا صحابہ بکل نکل راجع مشبوتوی کشف سنی راغلی و دون حدیث ذکر کے مشران مشران صحابہ دی اگر دون حدیث نہیں ذکر کی آتا کشر سڑے اگر دون حدیث ذکر کی روایات کی راضی قبا ہوتا ہے تاسو زمیدار خلق وے خبلی زمیداریں کی ومکار
تاسو تجاران و اخپل تجارت کی بم کار سات آزما کار زما کار د علم سره راغلی زب پخپل مدرسه کی دا الله نبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناس توما دکانداری میں نہ کولا زراعت میں نہ کو کاروبار میں نہ کو طالب چې د طالبې په وخت کې کاروبار شروع کړي بیا خو نه مولا کیږي کنه که ستاسو کلی کې مولا کیږي نه کنه یا بس پیلی وخی یا بس اتوان خوری دا خو نه کیږي لکه شیخ ته خو ډیر ګډ وډ ګډ دی ما ته ګوره ته شپیلی او ستوان دواړه په یو وخت کې کولی شي وایه کنه یا بس پیلی وخی یا بس یا با خو دې خو ګوري یا با ما ته ګوري ښه سړی ښکاري خو لږ داسې اوتر غوندې راغلی خبره مې ته دا کوله یا به طالب طالبی کوي او یا به دکانداری کوي مولا نه یادومه ګوره طالب یادومه ښه طالب به یا طالبی کوي یا به دکانداری کوي طالب به چېرته یا ټماټر خرڅوي او یا به علم کوي نو علم او دکانداری په وخت د طالبې کې نه کیږي نو حضرت ابو هرره صاحب ورته وایي تاسو زما کار نه شو کولی زه به همیشه د الله را پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناست وم او بیا تاسو ته پته ده په طالب باندې چې طالب سب طالب وي د علم طالب وي او سب طالب وي هغه باندې په ټولو دنیا کې د ټولو نه زیات محبوب څه شی راغلی دی خپل سبق هغه وایي دا دغه هسې خبره کوم ښه هغه وایي دا ټول خلک دې په کورسو باندې کښېني یا دا ټول خلک دې د کورسو نه کوشي خو زما به کار د څه سره راغلي د خپل کتاب سره راغلي وي د عالم او د طالب کار د څه سره راغلي د خپل کتاب سره نو د ده به د خپل کتاب سره کار و خو سبق یې نه یادېد او چې یو طالب ډېر زیات خود سبق وایي خو چې دماغ دې ته زه بالخانه ویم خو چې بالخانه خراب وي نو کار خو بیا خراب یې کړ دماغ به ښه ساتې نو علي به د علم یادېږي نو د ده داسې یاداش کې فرق راغلی نو چې یاداش کې فرق راغلی نو دې به چا لته دی به معلم اعظم لته دی به استاد الکبیر لته دی به د مدرسې مشر عالم لته چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغیه د الله پیغمبره زه خو سبق یادومه سبق مې نه یادېږي حدیث یادومه حدیث مې نه یادېږي ستا وینا یادوم وېدا مې نه یادېږي کوشش کوم بیا مې نه یادېږي نو د پیر صاحب کار دا وي د شیخ الحدیث صاحب کار دا وي د مفتي صاحب کار دا وي چې یو خو به دم او چوفم کوي ګورې ښه مونږ د دمونو د چوپونو مونږ د دمونو د چوپونو خلاف نه خو پیسې را کمې لري ګورې څنګه چې ګورې پیسو ته کار کوي ښه نو یو به دمونو چوپونو مونږ کوو ګورې د خپل پیر ایمان الحمدلله یو به سکه دم او چوپ کې دم او چوپ مونږ منو ګورې او یو به تعلیم او تربیت کې دم او چوپ پم کې خو تعلیم او تربیت پم کې نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دم او مچ روایات کې دی به حق کتاب دی لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لاس مبارک باندې لا حول ولا قوه او دا سی راواغس په سینه باندې ولا و او د ق شانتی په دې سره باندې ولا و یو لته راواغس ته په دې صادر کې یا یو لته راواغس ته د توي چې د خپل صادر کولو کا یا د خپل لمن کولو کو یو لته راواغس ته په هوا کې ورواچولا او اذا رجم کدي سینې سره ونیسه چې ویني ولا ما تاسو ته وی توجه وم کې دې ته موږ نقشبندیان توجه ویو ایران مبارکان کله توجه کوي توجه وم کې تعلیم وم کې دم وم کې درود وم کې خو چې کله سینې پوری ونی ولا ابو حرس فرمایي قسم دې پان لا باندې ما نبی علی دین پس د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث نه لایر شوی ما ته به همیشه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث سیات دا حضرت ابو حرره سه ته د نړۍ لوی مرتبه خاوندې په طالبانو د مدرسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې فرست نمبر طالب راغلی دی د الله رسول پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس وروته بازار د مدینه منورې په هغه وخت کې علاقې پته شوې وې په سوونو په زرګونو خارونو پته شوې صرف د حضرت عمر صاحب په زمانه کې زر خار پته شوې وو سونه زر خار زر خار تاسو ته واړه ښکاري زر خار د یو خار نه چې یو کلور روپیه په صحابه بل فرد د غنیمت روډي نو سونه پیسې شوې مدینه منوره کې ریل پیل شو د پیسو ابو هرره سم به کله ناکله د کتان کپړه راواغسته کتان په هغه علاقه کې په هغه زمانه کې د ټولو نه قیمتي کپړه وه او جړل بې پودې بې پې پاکه کړه وي ابو هرره صاحب اگر ود نه ایره د چې د لوګي به ودې د وجې نه به د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د محراب خواته را پرېوتې د لوګي د وجې
خلق بدی پدی خپو پدی لاس باندې خپو لاس داسي مغل را مغل خلق به جوړ مرګي پی راغلی دي په ما به مرګي مرګي نور راغلی د لوګي د وجه نه برا پروت یو ما هغه ورځ د نه رښوی لري چې د لوګي د وجه نه برا پریوتی او اوس ابو هرره شه د کتان پکړلې باندې پوزا پاکه ناغه د غریب تیار وځي باندې ایره روته یو د مدینه منوره کې بازار لګیدل صحابه تابعین تبع تابعین د خیر زمانہ و د برکت زمانہ وا د خلکو د سنت سره محبت او د خلکو د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا افعال او اقوال سره محبت د عمومي خلکو د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سنت سره محبت هر چا بداوی چې ماته د سیو شی ملو شي چې دغه تعلق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عبد الله بن سلام یو صحابي دی د يهوديان یو ډیر غټ عالم او مخکې زمانہ کې د بخاری روایت ته انس سے بتوی عبد الله بن سلام رضا ډوډۍ د باندې کو دعوت تلکوم ير دعوتون نه شم تل تکتیب تیرا و ير دعوتم تلکوم او په هغه کاسه کې ر باندې خوراک کوم کبه کما کاسه کې چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوراک کړي و ير دعوتون سره مې کار نشتا دعوتون پس نه ګرځم خوله شاب ابو می ز پاره کاسه کې ر باندې خوراک وکم په کومه کاسه کې چې د ما معشوق او محبوب خوراک کړي دي او په هغه کاسه کې ر باندې ښکا وکا په کومه کې کاسه کې چې د ما آقا او د ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کوشش مده حضرت معاویه سره د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم نکونه مبارک ساتلی ابو طلحه سے ابو طلحه سے وتویل کیږي دا الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیخت مبارک هغه ځان سره ساتلی او هغه تقسیم کړی صحابه له ور کړی جواب د رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشه سے فرمایي دا الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو چوغا وا هغه به موږ ځان سره خودلی وا مدینه منوره کې چې به څوک مریضان را لرم موږ په پوبو کې داسې لګه غونتی والا هغه به بیا هغه مریضان له ورته الله تعالی بوله شفا ورکړي دا برکات دي دا تبرکات دي دا موږ منو تاسو به ان شاء الله معنی روایت کې راځي حضور صلی الله علیه وسلم او مومی فضا د عاشقان و حضرت ابو هرره سے براغی بازار کې ودر دے د مدینه خلکو تاسو دل تخپل سامانونه له تجارتونه له اغل ته د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم میراث تقسیمېږي په جمعات کې د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم میراث تقسیمېږي ورشه د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم په میراث کې ځان له حصہ پیدا کړي هر چارا منډه کړي چمو ته الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د میراث نه حصہ ملوش هغه شیرات ته ملوش چې تعلق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جمعات ته چرال یو د کوټ کې مولیان عالمان قاریان حافظان صحابه ناشتي د تفسیر درس کې یو د کې د فقه درس کې یو د کې د حدیثو درس کې یو د کې اسی ذاکرین ناشتي ذکر کوي خلق بیا را واپس وی ابو هرره صاحب دونه سپینګری صحابی دونه مشهور صحابی او داسې خبره دی وکړه کم دی چې د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم میراث تقسیمېږي جمعات کې خدای الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم میراث نه تقسیمېږي اپا خندار شوی د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مالونو دولتونو نه لري پاتې شوی د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دینار او درهم نه لري پاتې شوی زما کې تل لري پاتې شوی نه الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه عمدہ مصلی پاتې شوی دا او د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دوه خسته ناری پاتې شوی دي چې یو قال الله او بل قال رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ دا کوشش دی مونږ مولیان دا ویو چې څنګه زمونږ په دې خپل باندې قال الله او قال رسول الله راضي صلی الله چې ستاد دې بچی په دې خپل باندې الله تعالی قال الله او قال رسول الله صلی الله علیه وسلم را زمونږ د علما کوشش چې کوم پرده الله زمونږ ماشومان او بچو له ورکنې دا اکم د حیا انتظام الله تعالی د علما د بچو د لړو کړی دي اوم دقه شانته حیا الله تعالی ستا په بچو کې واچي اوم دقه شانته علم الله تعالی ستا په بچو کې واچي اوم دقه شان خیر او برکت الله تعالی ستا په بچو کې نواچي کوم چې د یو عالم په بچیو په زوزات کې چول شي اوم دقه خیر الله تعالی ستا په بچو کې نواچي دا هم کار راغلی اوس کو دا کار زمونږ خري نو خیر دي تاسو را طبيع شاباسي راکوي او کدا کار زمونږ خنی وینو بیا خیر دي تاسو خپل کار راغلی دي کدا کار هم خنی وینو بیا راته مليان مړ وزګار یې تاسو هم تاسو وزګار وایې کړ او مليان وزګار دی او الوا خوار دی دا دوه پراپګاندې خو تاسو په موږ پسې دی ګور مليان سړي وزګار دی یې راځم ما چې زو وزګار یم او د دین د پاره وزګار یم الله مې ټول عمر وزګار او ساتي کدا دین د پاره وزګار یم او جمعات کې ناشته ما او د دین د پاره وزګار یم او قال الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم او د دین د پاره وزګار یم او ستا ماشوم ته سبق وایم
او د دین د پاره روزګار مو ستا په جمعات کې امامتی کوم او د دین د پاره روزګار مو ستا جمعات ته پات ساتم او د دین د پاره روزګار مو ستا جمعات کې اذان او اقامت په خپل وخت باندې کوم نو ټول عمر مې د الله تعالی د روزګار والی نصیب کی نه نه ما ارمان دی وې سپای کار دې سری وی لړۍ وی مولا کار دې سری وی قال الله وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم زمو خو کار دار اغلی امامانو کې امام دی امامان خو منه کړه اچانه ته پوسو شو وی سو امامان دی په خو زمانه کې جنجالونه په علاقو کې راغلی اوس کم شو نه یو کس چانه ولی ته پوس ته کې وی سو امامان دی وی دو پندوس امامان دی و یا خدای دې خانه د پلار لنګه که څنګه دو پنځوس امامان دي وي دو پنځوس جمعتونه یې زموږ په کلي کې دو پنځوس امامان دي نو څنګه هلکه ته څه ویل چې څو امامان دغې څلور دي مه خفه کېږه زه یې درته ښیم څو دي څلور یو کم امام دی امام ابو حنیفه وایې شامې کم امام ابو حنیفه دویم کم امام دی امام شافعي دریم کم امام دی امام مالک څلورم کم امام دی امام احمد بن حنبل دا څلورم خدایو پکې زمونږ پلار دی او دا دریم ترونه دی ګوره په پیګه دا یو روحاني پلار دی کوم روحاني پلار دا چا په مذهب دی امام ابو حنیفه په مذهب دی او دا دریم سره غلی دی ترونه راغلی دی کله چې د دې جګړه د دې ترو د پلار مې راشي نو اول بر سپینګیرو په جګړه کې کار نه ساتي لکه شیخه چې ترو پلار دی جګړه کوي او دوه سپینګیری دې سپینګیرو دا جګړه ډیره خطرناکه ده په کونټو باندې وال کې ګوره ناول وته چې را باباګانو په کلار کینه سپینګیر یې جګړه مکه وي او کو بیا مون خطل او داتر دی لب زوره ورو نو تر بو تر خپل نه راکاږي کپلار برا کاږي تر برا کاږي کنه پلار را نه کاږي نو په خبرو پیګه ولې ته څه په خبرې کو کدا پلار او داتر دی جګړه یو داتر دی لب زوره ورو یو پلار د کمزوري نو تر برا کاږي نه خپل نه کپلار برا کاږي تر برا کاږي کنه نو موږ د امام ابو حنیفه رحم الله بچیو چې کله د دوه امامانو جنگ را شرمنګ اول دوه کیو چې دوه زمنګ مشران یې او بیا زمنګ د امام مخالفت کینو مونږ د امام ابو حنیفه پسنګ ته ولاړ شو مونږ د امام ابو حنیفه رحم الله دلیل قوی کو مونږ د امام ابو حنیفه رحم الله جنډه د تقلید چې تکړی وي مونږ د امام ابو حنیفه رحم الله په مذهب باندې زنده‌باد وي مونږ ځان ته شافعیان مالکیان نه وي مونږ ځان ته احناف او حنفیان وي خو په دې امامانو کې امام دی امام احمد بن حنبل وته ویل کیږي دی باندې په څه زمانہ کې دی ته امام المحنه وي څه زمانہ کې په حکومت باندې لګولې معتزله یو ډول ودا مليانې پیژنې تاسو نه پیژنې خراب خلکو د دنیا په سر ا د خدای قوت د خدای کار دا چې طاقت یې مل ورکړي عباسیان ټول په اعتزال کې نه تلیو مامون رشید بچانو ما مارده لری هارون رشید بچانو ما مارده لری دا هارون رشید پلان دی او دا مامون رشید زویر آغلی لی دا مامون رشید بچا پا خپل مانی شخ معتزیلی تیر شوی لی متوکل معتزیلی دی معتاسم بالله معتزیلی دی مقتدر بالله معتزیلی دی اکثر معتزیلی دی دوی زمونگ امامانو لی تکلیف پر کرده معتزیلو بسوی معتزیلو بایی وی چیسا اقل منی اگا منی او چی اقلی نمانی وی می منی نو یه داده سه مطلب وې د دې مطلب دا لري چې دا عقل دا نه مني چې معجزه شته عقل دا نه مني چې کرامت شته عقل دا نه مني چې په قبر کې عذاب شته عقل دا نه مني چې پولیس رات شته عقل دا نه مني چې پیریان شته معتزله به پیریان نه منل کرامت به نه منو معجزه به نه منلې او عقل دا وی دا چې په قبر کې عذاب نشته څه نشته عذاب نشته نو موږ راځو دا چې قبر کې عذاب دی غوري خلا یاد ساته الله دې د عذاب نه پامان کې وساتي او قبر کې عذاب دی دا وینه مله دې معتزله امام احمد ابن حنبل په جیل کې واچو 22 سال امام احمد ابن حنبل په جیل کې تیر کړی دی 22 کال امام احمد ابن حنبل په جیل کې تیر کړ روایت کې ناراضي او یا کوړي به ول ورس کې ور کولې بوډا ودا ثیو کال بوډا وت او یا کوړي کمیس په تلر کې یو ځل نیته کمیس لرکو او کوړې ولا ورکول اگر چې بعضی خلک کوئی د روایت ضعیف ته هډا شو چې باندې نه یا جنگي او تا چولې او جنگي ا کوړې سره دا جنگي او شلې نو هغه لاندې روان شو نو د اسمان طرف ته وکتل نو هغه نه یو دغه د غیب ولا شول را له لود د جنگي برابر کا چې وخت تیر شو خلک ولا را له امام سری وي نو یان ادم وی چې یالا پکا زما خو سره دی بادشاہ سره د پولیو د پټی جنگ نه دی راغلی ستا در پاره جنگ کم ستا د دین د پاره جنگ نو دا کوړه خو به برداشت کوم نو د بیزتی می ولیکې یا الله پاکه بیزتی له خو می مور کا وکړه الله تعالی بیزتی له ور نکلو خو په حدیث باندې بن شو فقال الله فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم باندو
حکومتی پابندی به وجه ته حدیث نه وي ګوره دا ډېره غټه ګرانه خبره وي تاسو په دې نه پوهېږئ تاسو ځکه په دې نه پوهېږئ د عالم سړي د ټولو نه غټ ارمان څه وي تاسو څه وایې چې دا زما خواته د عالمان ناست وي نو دوی دا ارمان دی چې یو غټ یوټیلیټي سټور وي یا یو غټ میگا مارټ وي مونږ پکې ناست یو خرڅول پکې کوو زما خو نه دی زما د دې شاګردانو به هم دي هلکه ستا ارمان دی ملا صاحب شکیل استاد ارمان نه دی نه د شکیل ملا ارمان نشته د ایاز استاد ارمان نشته د دې مولوی صاحب ارمان نشته هلکه ستا ارمان خو نه دی چې غټ میگا مارټ یو دغه شان په کورسۍ باندې ناست یو کپڑے خرڅې نه کنه نم دا ارمان شته چې یو دوه سوه جیرو بس مکوي او بس ټکټر پکې پروت وي او زه پکې خر خر ګرځم ګرځم او یو یې کوم قسم په الله که زموږ د مولیانو دا ارمان شته زما خو نه شته زما نه ملګرو به هم دي خو دا ارمان هم شته چې بس سلام وګرځو تاسو راته ناست یې څه نه کې تاسو دوه خپلې کې او دوه پردی کې وتښتې ما ته پته نه کړه ترجمه تاسو پېژنې څه ته وایي د پښتنو ترجمه څه ترجمه ترجمه دې ته وایي چې خالي پر ورځ یې شروع کړي نو خالی په ورځ پکې تقریبا ټوله محله ناست بیا چې راحت زیاره د اتوار ورځ راځي نو بیا پکې نیم غټ کم وي بیا چې د ګل ورځ راځي نو بیا پکې دا غینم کم وي او بیا چې چهارشنبه ورځ راشي نو ملا صاحب یوازې ناست وي څوک هم نه او بیا چې زیارت راځي نو ملا وایي چې تاسو نو راځي نو زه یې سلام کوم بس یو جمعه ترجمه وشي هغه ترجمه د جمعې پورې بس ختم شي په پېږې ترجمه نو تاسو به ترجمه نه کوئ کنه د عالم کار سره راغلی چې زه مخ را واړم ما ته خلک ناست وي چې قال الله وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عالم کاری دی خوښ وي او په دې باندې پابندي وه امام احمد بن حنبل چې کله وفات شو یو ډېر لوی ولي الله دی د شرحافي ورته ویل کېږي تقوی ډېره مشهوره ده هغه خلکو په خوب کې ولیږي او لال ورسره لاس کې یو ملغره له ورسره لاس کې وه چې چا په خوب کې دغه تپوس کې څنګه چل سره الله وکړ وی الله وبخلم وی څنګه یو بخلی وی امام احمد بن حنبل یو ځای کې چاره دام کو امام یو ځای کې چاره دام کو زما د چاره دام وب په امام احمد بن حنبل ورتلې دا ادب ځان سره یاد ساته ګوري چې استاد دی وی پیر دی وی د جمعه امام دی وی هغه به د کټ سم تکې نه ته به د کټ پو تکې نه ګوري اسې نه شو ګوري ته د کټ شر تکې نه امام ته وی چې د کټ پو تکې نه نه کټ او خپې او سر یو شی دی خو دا په علاقه کې د عزت خبره ګڼل کیږي نانه چې ته په چنچه کې را روانې نیغ ناست امام د پسې په چنچه کې نښتې ما ته به بدې نه ښکارې چې ستا د جومات امام دی په چنچه کې نښتې او ته ناستې نیغ الکې او نیغ پکې نه ناستې نه د مولا او د قاري او د حافظ به ادب د عام مسلمان به ادب کې سپینګیري عمر قاري او عالم خو او امام احمد بن حنبل چاره دام کو زما هم چاره دام کو زما د اوبه چاره دام دا په امام احمد بن حنبل ورته ما دا مناسب نه ګل دا زما د دیدې امام ما دا مناسب ونه ګڼه چې ما دا چاره دا مو په پد ورشي زه داسې را پاسېدم او اخوا کې ناستم او د دې د برکتونو چاره دا مو په ما باندې راتلې وي دا فعل او دا کار د الله ډېر خوښ شو زما مغفره صرف د دې وجه نه کړې چې ما د امام احمد بن حنبل ادب کړې دی تاسو هم د مليار ادب کوي کار اچھا په خلې وایې کنه چې موقع راشي کنه داسې بریټ تا وخه اجي شپ تاوي او کنه تاوي وای په مولا امرت نه تاوي په مولا باندې ولي بریت تاوي مسلمانا په پختون امرت پتاو مونږه دام نه وچته په پختون بریت تاو کا خو مولا خوستا مولا خوستا د خیر او د برکت ته پارا ناشته عاجز دي غریب دي مسكين دي چې عاجز دي او غریب دي مسكين دي نو ته په دلته په جماعت کې بدمایشي مقر سواګ وري ښا کنه را کړه الکه مولیانو ټول لن هلته ناست نو په هغه کلکته کې ناست یې نن زه به سو په هره محله کې الله تعالی زما یو قول مشهور شوی دی تیر په هره محله کې الله تعالی امام الله تعالی د محلې د هدایت لپاره پیدا کړی دا څه نه لکه امام الله تعالی د محلې د هدایت لپاره پیدا کړی خو په هره محله کې الله دو بوډاګان د امام د هدایت لپاره پیدا کړی ولې دا یاد ساتل تاسو به پېم نشئ چې ما څو په هر محله کې دو بوډاګان الله د امام د هدایت لپاره پیدا کړی هغه داسې د سار د وخت راشي او مولا ته وي پاس او تاجود نه کوي پوز لري کاګا دا سر دې داسې دی تا خو پرون هم پدې کې قل هو ویلې و نن دې پکې څنګه قل هو ویلا پیږي کنه پیږي شیخ په دې باندې نو دا کیسې کله نه کله دا مکوې امام خپل مرزه ته پرې دی دا امام ځان تابې کا د امام خبرې ته خبرو وایا
زمونږ فقهاوی خپکه ګما نه مزه داسې غوري آزاد سره زمونږ فقهاوی کبي امام چې مقتدیان را لګي د امام سپکو غنو نه مزه پسې نه کیږي غوري دا خو تاسو په تانم وای چې امام دې سپکو غنو نه مزه د کم طرف نه بیا په امام په د امام با عزت کې نو یې څنګه چل دی دا لاس کې د اخیره نه څنګه درکړ او یې راخو یو جیبه چلو شو وي څه چلو شو امام احمد بن حنبل باندې حکومت پابندي لګولې وا چې ته به قال الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بیا دی بھی اللہ تعالیٰ و تپا جنت کی او عظیم و شان تخت واچو او عظیم و شان تخت بانی امام احمد بن حنبل کینو او ایچستا پڑا بانی ارمان راغلی دی دنیا نا چی تا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ننی ویلی درستی ننی کڑی نو چی درستی ننی کڑی نو شابت درست دا حدیثو دلتاو کا منگر یہ حدیث کی علمی بیان ذرکم خری حدیث کی دو چیز نہیں یو متن وی یو سند وی متن سند مونږ دې ته مونږ شروع کو قال حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال حدثنا فلان ولا ما پیږي دا حدیث په پلان کې بیان کړی دا پلان کې بیان کړی امام احمد بن حنبل سند شروع کو چې کله دې تر اورشي چې قال حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرشتي را رہی او حیری او جواهرات نو سره پټرو کیو هغه د امام احمد بن حنبل په سر باندې د عزت لپاره ور واچول لکه څنګه چې زموږ په علاقو کې په دې جنجونو کې پناه یې باندې پیسې یا نور سنولي دا په هارونو کې او په لالونو کې مالا یو لال په لاس کې نه راغلي د علماء د عزت په وجه نه باندې الله تعالی ان شاء الله خیر او برکت نصیب کوي ګور امغه مليان څه کو غریبانان فلک مو فار سره دنیا تر کړی دي هر سم دے دنیا تر کڑی صرف ستا جماعت کے ستا بچو تا سبق خی زو خدا نہ رہے مچے ما تا خودی طول علاقہ کے ستا سو بنی مولیانا کے داسی جماعت نخ کاری یعنی تا سو رہا تا خیر دی ہوئے داسی مولیانا کے ستا چھ شل ضرور روپے دل در کی دمی آشتے مولیان دے جواب کئی صرف مولیانا ستا رکے داسی مولیانا کے ستا چھ پنزل ضرور روپے دل در کی داسې ملا رکې شته چې لس زره روپۍ درکوي مړه دا لس زره روپۍ خو خلک نن سبا مزدور له ورکوي چې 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 د ګیا والا مزدوري هلکه وایه که نه ملک جي د ګیا والا مزدور چې خانجي نو سو سو روپۍ ور په دېرش زره روپۍ باندې ساتلی شي نه ګوره نو د ملا لپاره پنج هزار هم نشته نو د ملا لپاره دس هزار هم نشته او برید تپې داسې ته وکړي چې ته وایې چې سم د هلاکو خان بچی راغلی ګوره داسې رکه نه د عالم ادب ستا په کور کې به الله تعالی عالمان پیدا کی تا چې د پټکی ادب او موږ مليانو کې سری موږ کې سم نشته د دنیا را کې سم نشته غواړي ها نه سره د دنیا موږ نه چاله په الحال نه مینه غانی ونی په غانی او نه چاله پارم د کولې شو نه چاله سش ور کولې شو خدا شي پارم را شروع دي کنه خيسته خيسته چې ان شاء الله زړه ته دي کوشو نه ان شاء الله الله پاک باندې اخرت وکړي اکه می پارم دي دا علم پارم دي دا قران باندې دی دا حدیث باندې دی ستاسو باندې مخونو باندې چې خسته خسته ګری دی ستاسو باندې مخونو باندې چې خسته خسته پټګی دی پر سرونو دا هم د دې علماء برکت راغلی دی نو ان شاء الله تاسو باندې علماء قدر کوي تاسو رب الله تعالی ان شاء الله په بچو کې خیرونو برکتونه ان شاء الله واچ الله پاکم په دوه جانه خوشاله د تکلیفونو مصیبتونو نه الله تعالی سره د ما په امان کې اوسات او دی جمعات کے ملا تعالی دا درس عمدق شانتی جاری و ساری و ساتا و صل اللہ علی خیر حلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.